اصلا بعد اخونه باشه شوی انا موته وز د اسکر او کیږي بیس بده ګټه تر اوادس نه خو به سوشل دوم اچھا وس یا دا مخه م اچھا دا تو څه خیال ده براشه ته پرشه م دا خیال ده چې دغه شاپ اینه ول راونه ښا تر دا پر چې خرابې شتراوی و ما کا خران دا کا څه ته یې The next station is Dubai Marina. What are you doing? I'm going to go to the Marina. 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 انا دا کی دراسته پر دغه غاله کا دا دا سٹاپ کو بیا